د شملو وطن تراشه چې شملې درته په سر کوم د شملو وطن تراشه چې شملې درته په سر کوم ته رڼا د امن راوړه زه به وینې د زړه درکوم. سلامونه قدرمنو دوستانو درنو اوریدونکو او قدرمن لیدونکو ټولو ته د مینې ډک سلامونه او پروګرام کې ډیر هرکلی وایم. خدای دې وکړي چې ښه ورځ ولري، ښه صحت ولري او زموږ پروګرام سره مل وي. څومره هم چې دوستان موږ سره دا مهال هم د راډیو له لارې مل دي او هم د فیسبوک پاڼې له لارې موږ ګوري موږ اوري ټولو ته په پروګرام کې ډیر هرکلی وایم. خدای دې وکړي چې ښه ورځ او ښه ژوند ولري. دوستانو یو نه نوروسته بیا هم ستاسو په چوپړ کې حاضر استو او هیله مو دا ده چې نن پروګرام به هم ډیر ښکلا وي او په دې پروګرام کې ستاسو نظرونه تر ټولو ډیر زیات مهم دي. یوازې نه ما پروګرام کې را سره قدرمنه ملمنه هم د هغې طرف ته به هم راځو، خو هغې نه وړاندې غواړو چې تاسو ته ووایو نن دا ورځ چې موږ دومره ښکلی منزلی او غواړو چې دا ځانګړې خپرونه تاسو ته وړاندې وکړو. نو د دې شاته موخه دا ده چې نن په نړیواله کچه د پښتون کلتوري ورځ لمانځل کیږي. پښتون کلچر یا د پښتنو کلتور چې ډیره بډاینه او ډیره زیات ستر تاریخ لري او ډیر زیات مهم هم دی، دا ورځ په ګرده نړۍ کې لمانځل کیږي. بیا په ځانګړې توګه هغه سیمو کې چېرته چې پښتون میشته دي یا ژوند کوي او خپل دغه دود هیڅکله هم او خپل دغه کلتور هیڅکله هم نه هیروي. دوستانو د کلتور منزل او مقصد دا وی چې دا کلتور هیر نشي، دا نور راتلونکو نسلونو ته یاد وي او باید پوه شي چې د دغه کلتور د ساتنې لپاره څومره ارزښتونه ورکړ شوي، څومره قربانیانې ورکړ شوي، څومره دا په جوش سره او ډیر زیات په هیلو سره دا ساتل شوي. نو د پښتون دغه کلتور ته زموږ ټولو درناوی هم دی او فخر کوو چې موږ پښتون قام استو او پښتنو سره زموږ اړه ده. دوستانه پروګرام کې را سره نن تکړه یو البته ورته هم پاکستانی ویلی شم او هم افغان ویلی شم، ځکه چې دا هم د افغانستان سره اړه لري او هم د پاکستان سره اړه لري. ماریا بنگشت په دې پروګرام کې نن موږ سره چې خپله یو پانګواله ده او ډیزاینر هم ده، دا خپله بزنس لري د افغاني کالیو یا کوم موږ ورته ګنډ افغاني وایو چې ډیر ښکلی هم ده او په ټوله نړۍ کې دا کالي چې تاسو چیرته هم لاړ شي او ګنډ افغاني وګورئ نو تاسو ته یو انځور ښکاره کی یو غا د ښکلي افغانستان انځور ده، ځکه چې دا جامې دا کالي چې نن هم اچولې دا د ماریا بنگش د هغې کوم افغان سټایل چې خپله پانګه لري یا بزنس یې ده دا د هغې برخه ده. نو پروګرام کې ورته نړۍ هرکلی وایم او خوشحاله یم چې نن راسره مل دي. سلامونه ماریا ګولې. وعلیکم سلام، مننه چې تاسو زه دې پروګرام ته وغوښتلم او ستاسو ډیره ډیره مننه. خوشحاله یم ماریا ګولې، بس له ډیر مودې چې ته موږ ته وخت ورکړل، ځکه زه پوهیږم ته ډیره مصروفه یې. نس خبره نه ده. خوشحاله یم دوستانو، غواړم چې تاسو نظرونه هم د کامنٹ له لارې واخلم او هم تاسو کوئ شي چې موږ ته زنګ وهي، کال وکړئ او موږ سره اړیکه ونیسئ. او نن پروګرام کې به نه یوازې زه او ماریا یو، بلکې موږ سره دوه قدرمن او ډیر درنه میلمانه هم دي. خو د ټلیفون د لارې به موږ اخلو، ځکه نن ورځ موږ دپاره ډیر به ارزښته، ډیر به اهمیته ورځ ده او په دې باندې غواړم چې ډیر زیات خبرې وکړو ده چې پښتون قام کلتور څوک دي، څنګه دوی دا دود دستور تر سره شوی او وسه پورې ساتل شوی دی. نو د دې په حق له به هم غږیږو او واقعیا پښتون کلتور یوازې هم دې ته وایي چې شامله په سر وي او دا ښکلی کالی په تن وي، نو دې ته یوازې پښتون کلتور وایو که نه، د پښتنو نور هم ډیر عادتونه او ډیر داسې حقوق دی البته موږ وایو چې په هغې باندې هم باید په دې پروګرام کې وغږېدل شي. موږ سره به نن په پروګرام کې نور امین صاحب وي کوم چې د پېښور پوهنتون د پښتون د پښتو څانګې یو استاد و، مخکې لیکچرار و او د هغې نظر هم موږ لپاره ډیر زیات اړین دی. او دې نه پرته چې دی ډاکټر عباسین یوسفزی صاحب چې شاعر، لیکوال او ډیر ستر شخصیت دی او تاسو پروګرامونه په سونو پښتونخوا کې هم تل ګورئ او اورئ، هغه به هم موږ سره د ټلیفون د لارې مل وي، هغوی سره به هم خبرې طریقه. خو غواړم یو دوه سوالونه زه خپل ماریا جانې سره وکړم، هغې نه وروسته به تاسو ټلیفون طرف ته به هم راځم. ماریا جانې، اول خو راته دا ووایه چې دومره پوهیږم چې تا خپله څانګه دا نه ده، تا یعنی خپل زده کړه په بله برخه کې کړی، ستا د خولې نه اورېدل غواړو، او بیا هغې نه ته دې اړخ ته څنګه راغللې؟ مسکا جان،
ما چې دې کنه چې کله سبق پورو کوم ما میډیکل فیلډ چوز کړو زما د فیملی پریشر د وجه نه پښتنو کې خو میډیکل د جینې د پاره الګ د پاره انجینیرینګ دی خو بیا چې دې ما باقي کې صدا سي مطلب خاص دل جسپی نه وا نو ما چې دې خپل بزنس ډیر د ټایم نه خو خو نو ما ویلو چې زه ما به چې کور والا ته ډیزاینونه جوړولو افغاني جوړې نو دې کې زما انټرست پیدا شو ما ویل چې زه دا کور د پاره کوم ولې نه زه دې نه یو کاروبار جوړ کړم نو انسٹاگرام پترو اور ٹک ٹاک پترو بانی ماں اکاؤنٹ جوڑ کو چکم ڈیزائن اب ہم اور چاہتا کو لو اب ہم اپلوڈ کو لو صحیح بالکل وائرل شو تاسو نو هغه د وجه نه زما ویډیو سټډي هغه وائرل شو او ماته ډیر زیات آرڈرز راتلل شروع شو صحیح ماشاءالله یعنی یو سفر دې تیر کړې په دې کې اکی دې شو چې ډیر زیات ستونزو او رنگونو سره به هم مخامخ شوې ډیر زیات ډیر زیات ورس زمونږ مخام شې داسې ستړي راشو خو دې نه علاوه مونږ دلته کې پښتنو سره اوسېږو دلته خلک تی هر قسم خلکو سره زمونږ چې دې واسطه راځي چې څوک مونږ ته په ښه نظر ګوري څوک په بد نظر ګوري نو انسان دې سفر دے ات کال زما پا دے کاروبار کی ہوا تلو ات کال یعنی یو جوان دے کورت ہوئی بلکل خواہ دوستانو ما نن افغانی کالی یعنی گنڈ افغانی اچھا والے دے زما خو دیر زیاد خواہ خام دے دیر ولی دن کا ہم سے پوئی گم دیر زیاد خواہ خواہ بوی خو ماریا جان اچھا دنو آغا دو وزیرستان کالی اچھا والے او زمگا موخ ہم دا وائز دکا چھ پختون کلتور دے نو بیلا بیلا رخونا مگا غختل چھ دلتا نور ہم زین نور و رواجون و کالی و دو دو دستور لباس مونږ ښکارا کو خو هغه زمینه برابره نه وه خو ماریا ګل نه غواړم چې واوره دا کالی لکه په دې کې داسې ځانګړتیا ده او دا کې او زما کالی د افغانانو دا ګنډ افغاني کې څه فرق او څه توپیر دی زما چې دا کم کمی سچول دی ته وای ګنډ خط ګنډ مطلب چې ډیر غټ لمن لري د دې لمن چې د 50 غز لمن دی او دا وزیرستان کې د ناویانو د پاره جوړیږي په لاس باندې او یو کمیز باندې کم سه کم لس کال 15 لس کال جوړیږي چې دې کمیز ته وای او دا ناوی د پاره دا کمیز جوړیږي او ډیر درونی 15 لس کیلو وزن لري او چې کم تاسو چولې دې ته کوچی کمیز وای دا زمونږ د کوچیانو کمیز دی کوچیانو یا افغانانو چې هغه جوړیږي دا اصل عمر ټایم کمیز دی کم سے کم یو شل کالا زوڑ کم استے ما چی کم چولے دے دام یو شل پنزی ویش کالا زوڑ کم استے صحیح یعنی دا بیخی اوریجنال اگر دلاس آو دا دلاس اما اگر پخانو خلکو کم استے صحیح نو ماریا جان تا طرف تا با هم رازو خو مونگ سر پا ٹیلیفون کے نورلامین صاحب اشتا دے مونگ با ٹیلیفون کے واخلو مونگ سر پا پروگرام کے نورالامین صاحب ہم دا محال دا ٹیلیفون دلارے مال دے سلامونا پروگرام کے دیر ہر کلے وائم نورالامین صاحب دوبارہ نظر را سر دا دا پختون کلتور سمرا آڑین دے سمرا مهم دے زوانانو دا پارا دا ورز هر کال چو دل منزل کی گی پس دا 2015 لسم نوروز تا دی ورز زنگرتیا و منزل و اهمیت سا دے دا سی دا چی دا هر کام بی بی خپل کلتور وی دا جوان جواک تیرو لو خپل دو دونا دستورو نوی نو چی سنگ دا سی دا هر کام دی او پا دنیا کی دی وقت کی دنیا دا گلوبلائزیشن طرف تا روانه دا صحیح نو دا غی گلوبلائزیشن دا وجه نا چی کم زیاد مضبوط کلتورو نوی پا سائنسی بنیادونو بانده کم اولار کلتورو نوی نو آغا دا واری جبی و والا سکاپتو نخوری صحیح بالکل نو پتا سی که چی دے دا جب و رز منزل او آگهی پیدا کول زکر چی دا کلتورونا او دا جبی دا دے کائنات حسن دے دا خدای پاک دا دنیا چی دا دا دے رنگا رنگی پتناو کی دا یعنی دے حسن و خلا پتناو کی دا پرنگا رنگی کی دا او یکسانیت چی دے دا بدرنگی دویم نم دے بالکل واقع نو چی منگورو دا دنیا چی سمرا کمزوری کامونه دی چې په ساينسي خطوط باندې نه دی ولاړ نو دا غي ته زیاته خطر په خدا غي جبو تا او دا غي کلتورونو تا بالکل نو په دې حواله باندې یو خو په دې دویمه خبره دا ده چې د هر کام چې دینو دا غي خپل ژوند پیرول دودونه دستورونه رواجونه د دې دا مطلب نه چې د کلتورونو په ځای باندې منجمد ولاړ وي نه دا ارتقا پذیر وي خو د هر کام چې دینو د دې کلتور دوه پړه چوي
یو د دې مادي پړچوي او یو د دې روحاني یا باطيني پړچوي او دا د دې کې چې د مادي پړچ کې د دې کر کلا د دې خوراک او پوشاک او د دې پیزار او د دې زباهو نرونه د دې کسبونه لکه زمونږ چې هنګر دی او ترکان دی او د دې فولکلور نو دا د هر کلتور چې دی نو د دې مور دا د دې مور فولکلور دا فولکلور بلکل یعنی دغه فولکلورا دغه فولکلورست چې دی نو دې دا کلتور ورکړی دی کاملا د کلتور د پاره بیا د جغرافیه هم ضرورت وي او د دې کلتور د پاره د ژبې ضرورت هم وي چې دې سره د ژبه تړلې وي دې سره د جغرافیه وي دې سره د کام وي د دا ارکام خپل فرهنګ وي د دې خپل معافیت وي او د تاریخ په دغه دره کې چې دی نو د پښتنو کلتور چې دی دا د پښتونولۍ په نوم یادیږي د پښتونولۍ مطلب دا چې د پښتون کلتور ټول ادارې که هغه حجره ده بیا د اسلام راتلو نه پس که جومات دی که جرګه ده که مرکه ده که ننواتې ده که د دی د حجرې سره سره بیا د دی که د ژوند چې څومره هم مثلا د دی میلمستیا ده د دی خوراکونه دي د دی پوشاکونه دي د دی رویې دي د دی قدرونه دي د دی د ناستې پاستې طریقې دي د دی د خویندو خورلڼو سره رویې دي د هغوی اخترونه د هغوی اخترونه او رواجونه دي او هغوی له په ځمکو کې عیسه نه ورکول دي او دا ټول د ژوند د دی وهمونه د دی رنګونه او د دی بدرنګۍ دا ټول د دې کلتوري سي نو بیا دا ده چې دغه مادي کلتور چې وي نو دا ډېر زر زر بدلېږي او دا کم د روحاني کلتور چې وي نو دا لږ ډېر وخاخلي لکه د مثال په توګه باندې چې زمونږ مادي ادارو کې یو اداره ارټو صحیح نو ارټ سره بلا ډکشن تړلی وو دې سره بلا په چاربیتو کې د ارټ ذکر وو په متلونو کې د ارټ د اوزارو ذکر وو لکه مونږ وو ما ته سربان ډی ما ته راواړو صحیح نو اوس چې دا څیزونه به د مینځه بیا ځي ځکه چې کله ټیوبویل راغی نو د هغه نه زیات سره کې هفته شی راغی نو په غویانو باندې د ارټ چورلولو ضرورت پاتې نه شي نو ارټ به د مینځه ځي داسې زمونږ د جینکو د پاره ګودرو جینکو به تېنه اوبوم راډکولې زړوکې بیا پکې مینځل او دا د کار ځایمو د ښکار ځایمو یعنی په پختن پختون چوکاټ کې به پکې یارانې هم جوړې دي بیا ګودر ته ځم ګودر ته ځم راپسې راشه ما په منګي کې پراټې راوړي دي اوس دا پښتنو ته پته هم وه چې دا هم د کار ځای دی د ښکار ځای دی خو چې کور په کور نلکې شو نو ګودر به هم د منځه ځي دغه رومانټیک ځای چې ګودر روان شي تل دې یادوم تا را لېښې په زړګي سوي داغونه تل دې یادوم نو دا به هم د منځه ځي بلکل بیا دا ده چې حجره چې وه نو دا زمونږ د ثقافت سره سره زمونږ د ژوند جواک زمونږ د جرګې مرکې زمونږ د میلمستیا زمونږ د اشر ټولنې د اشرونو د پاره د کار روزګار یعنې کوم ورځو کې به چې لوونه کېدل کوم ورځو کې به چې کټایي کېده د فصلونه به کرلی شو په دغه ایمرجنسي کې به د یو بل سره مدد چې کېده په هغې کې پروګرامونه به هم ټول په حجره کې جوړېدل بیا زمونږ ځوانانو به په هغې کې سندرې هم د شپې ویلې د ورځې به پکې زمونږ مشران ناست وو د دې مثال د اکیډمي وو متلې به جوړېدې بوډاګانو باباګانو به ځوانانو ته کتل د یو سړي به لس زامنو د نښو دلګان به وو د یو سړي به یو ځي او هغه به د نر ځي او په هر حواله باندې به ګجوخانو نو هغوی به متلو کوي یو دې ممره سل دې عمره یعنی د سماجي هغوی به وکتل چې په دښمنو باندې ژوند نه پایېږي دا مرګ دی د ژوند دښمن دی دښمنه ده نو ناڅاپه به یو مشر ووي چې خبره په خبرو خلاصېږي مطلب دا چې ډسپیوټ کین بی ریزالوډ ترو ډایلاګ یعنی تنازعه چې ده دا په مکالمه حل کېږي نو دا به د زرګونو کالو د تجربو نه چوړو زمونږ چې دغه سپینګیرو او دغه باباګانو د خلو نه به راوتل نو دا اکیډمي هم وه دا زمونږ یونیورسټي هم وه دا زمونږ پارلیمنټ هاوس هم وو په کښې به جرګې مرکې هم کېدې نو چې کله مونږ په حادثاتي توګه باندې د ګلوبل ویلیج څه شو د نړیوال کلي څه شو نو مونږ داسې ده لکه چې یو ماشوم ناڅاپه د خوبه پاسي او چې هغه پاسي نو د کوټې د پاسه ناست دي او چې وګورې نو ماته پوړی هم دي او د خپو د لاندې اور بلې مونږ سره د وړو کامونو سره د ګلوبل ویلیج کښې داسې چلو شه نو چې داسې چلو شو نو زمونږ ځوانان زمونږ لوڼه او زمونږ بچی هغه د جدید دنیا ځان ته راښکي او مونږ چې کوم روایتي خلک وو نو مونږ ځان ته یې راښکو په داسې حال کښې به کلتورونه هم نوانځو خو دې ته به هم ګورو چې پرون ته به ځو خو په پرون کښې به کینو نه د دې مثال به داسې وي لکه چې تاسو ډرایوینګ کوئ په ډرایوینګ سیټ ناست یئ نو یو شیشی چې هغې کښې به تاسو شا ته هم ګورئ خو ځئ په مخکې
نو دغه شان خپل ماضی ته بم کتلی خپل ژوند جواک ته او خپل چبی ته زبا دا خبر داسې راټوله کوم چې په دنیا کې کتا سو ګورئ نو یوشتمه صدې ته چې سوره کامونه تل انو د خپل جغرافي سره تدې دی د خپل جبه سره د ټول دنیا په دونه چولیو دا شان پختون چې دنه نو د خپل جغرافي سره امانت تل دی نه په امن کې تل دی او نه د خپل جبه سره باقاعده تل دی نو دا زمونږ د پاره ډیره لوی علمیه ده او پکار دا چې مونږ د خپل کلتور چې کوم ساهو ورخونه دی لکه جرګه مرکه کول ملمستیا کول زنانه ول عزت ورکول او د ماروزی حالات مطابق په دې کې اسلام وکول لکه مثلا جرګه کې جرګه دی کوو خو سواره دی تیو باسو بالکل تقاضا دا ده نو دا زمونږ د ما خیال دی چې پښتونولي چې دا نو زمونږ د ژوند یو کوډ آف لایف یو قانون دی خو دې وخت کې په پښتانه ټولنه کې تاسو وګورئ نو بیبیانې پروفیسران هم دي اسسټنټ زمونږ په ثوابۍ کې دوه اسسټنټ کمشنرانې دي او څلور سیول ججانې دي دې وخت کې د پېښور ښار ډپټي کمشنر زینب نقوي ده نو مطلب دا دی چې په پښتانه ټولنه کې د علم او د پوهې سره بدلون هم راځي خو په کار دا ده چې مونږ د خپل یعنې زمونږ لباس زمونږ د ژوند انداز زمونږ د مشر کشر عزت کول جرګه مرکه کول مکالمه کول د حق د انتیا پسند او د جدیدو خلکو منځ کې مکالمه کول چې دا هم مونږ د خپل کلتور سره جوړ کړو ډیر پزړه پورې ډیر پزړه نتیګو چې په امن نه کتو گوردن نشو واقعا نورالامین صاحب ډیر نړۍ من ډیر خپل تاسو مکمل خوشاله شوم ډیر زیاته من د وخرا کول سخه خو خچاره ډیر مننه د نورالامین صاحب څخه په واقعیت توګه باندې ډېر ښکلی انداز سره ټوله خبرې هم موږ ته وړاندې وکړه چې څومره دغه د پښتون کلتوري ورځ اړین دی او پښتون قام څومره مهم دی د دوی دا دودونه چې دي کوم دودونه چې د منلو دي او کوم چې د منلو نه دي سره سره دواړه منزل کېږي خو په کار دا دی چې هغه دودونه چې ورسره ټولنې ته زیان رسیږي او د ټولنې خلک ورسره ځپل کیږي هغه دې بدل شي او ډیره زیاته مننه د وخرا کولو څخه ستاسو څخه چې تاسو موږ ته وخت ورکړل او دلته کمنټونه هم دي زه به یو دوه کمنټ طرف ته لاړ شم یا ماریا جان بیا به تاسو طرف ته هم راځم تاسو خپل چای هم څکلی شئ وزیر خان سلامونه وړاندې کړی او نه پوهېږم صحیح ویلې سمه اوکې او دې نه علاوه چې دی نو تعریف یې کړ ډیره زیاته مننه الحمدلله ملا خیل سلامونه وړاندې کړی د کوټې څخه ډیره زیاته مننه ورور او پروګرام تعریف هم کړی ورسره شکیب بھائی هم سلامونه وړاندې کړی ډیره زیاته مننه او بیا ورسره چې دی نو دلته موږ سره زموږ بل ورور محمد حنیف چې دی هغه سلامونه وړاندې کړی کابل څخه اوکې ورور جان ډیره زیاته مننه ستاسو څخه هم او ورسره شکیب بھائی ویل چې کلچر مانزل نه خپله پکار ده بالکل خپل اول پکار ده بالکل کلچر مانزل نه بلکې خپل اول پکار ده ساسو سره هم نظر یم او باید خپل دودونه خیال ساتل هم پکار وي او سیف الله چې دی ماشاءالله لیکلې الحمدلله مالا خیل هم ویلې چې کال اټین که بالکل کال طرف ته به راځم له خیر سره یو څو شیبو پس چې موږ دوه نور خبرې وکړو بیا به کال طرف ته هم راځم شکیب بھائی بیا ویلې چې زموږ حجره زموږ جومات زموږ رباب زموږ منګۍ دا ټول زموږ کلتور دی بالکل ډیر په زړه پورې او ورسره ساجدہ ویلې چې السلام علیکم خوش آمدید میں فیصل آباد سے آپ کے ساتھ ہو کہ بہت شکریہ بہن آپ کا او حبیب خان ہم ویلے چھ کاش چھ ہم دغ رنگ لباس پختانہ زنانہ خپل کړی بالکل خپلوی ولی نه خو لک غرور جان دا لباس شدید دروند وی هر کله مونږ یعنی هر ورځ خو نشو اخستل څنګه ماریا جان دا خو لک کله کله داسې اوکیشن راسی نو بیا مونږ اچوای شو دا لباس سره مونږ په اختر کې اچول شو چې یو ورځ دې واده کې اچول شو او نوروز کې اچول شو نور چې داسې سز مونږ ایونت سیږي کې اچول پښتو چې کوم کلچر دې دې کې مونږ اچول شو خو چې دا روزانه اچ دا ډیر درانی زمونږ چې پوخانی خلکو هغه ډیر مضبوط خلکو زمونږ خبره دا چې مونږ هایبرید خلک یو د برګرو خلک یو مونږ چرته دا غشيزونه اچول شو نو دا کمیسونه واقعي ډیر درانه دي او واقعا دا خبر وکړ څنګه چې تاسو ول د 15 کال داسې کیږي کنه چې کوچیان اجازه نو دین ښکار کیږي چې هغه خواچو لغې ته خو اړتیا نه او چې هغه بکما واده کې یا کوم ایونت کې واچوي خو خپل امروزه ژوند کې باچو ولا دم دغه جامع ور سره کار هغه مشکلات هغه د کور کارونه ور سره زینې مېرمنې چې د نارینه سره هم لاس پلاس کې دلام ده صدا کنه د کې امسونه به مچولې غرونو نه به غټ د کو د غټ هغه به ځان ته جوړ کړي او غرونه به لرګیم پیراوړل په سر باندې پټونه به چې
تل راوړله او نور بم چې د دې کور کم کارونه هغه بم اچولو دې سره به د دې خپل نور چې شیزونه او دغه بوټان موږ سره شته دي ډیر درانه دي چې هغه بم اچولي په غرونو کې به ګرځیدل خو دا کمیسونه ډیر زیات درانه دي او بیا چې دي د وزیرستان ولا ډیر ګران دي د دې ناویانو کمیسونه چې بیا حد ګران هغه بخمل چې ډیر زیات ګرم کالی دیغه هم اچوي او دا چې پم دغه ګرمي کې پوري کې مغیا چي دې ګرمي کې باغ بخمل موږ سره شته دي اوسم دې زړه کمیسونه موږ زمونږ چې دا کمیسونه موږ بیل بیل کوچیانو کورونو ته کسان زی او دا یو یو کور نه یو یو کمیس راغونډي چې دا کم کمیس پکې خراب یږي کې موږ اوسنې کمیس جوړ کو خو لکه اوس چې کم تاسو چولې دا ماغه ټایم دا غه ټایم کمیس ته او صفا پاتې شوی دی بالکل دغه ضرورت نه و چې سبا دې کې چې سو کو موږ نه غواړو چې هغه کمیس کې نور څه چینجز راشي او دغه خپل وا خراب کو نور نو دا او ماغه شان کمیس ته چې څنګه او ماغه ټایم کې ډیر خایسته ده موږ بیا به هم تاسو دغه کالی او نور تاسو ځوان په اړه برازو دوستانو غواړم چې تاسو ته دغه پښتون کلتوري ورځ په اړه لګ نور هم وایو دا ورځ چې د کال 2015 کې په کویټه کې کله چې د پښتون نړیوال کانفرنس و په هغه کې دا ورځ ټاکل شوې و چې د نه پاس به هر کال په 23 سپتمبر کې به دا ورځ منزل کیږي او همدا وایي چې دا ورځ اوس د دومره وختونو نه وروسته د 8 کال راهیسې چې دا ورځ منزل کیږي او د دې منزلو موخه هم همدا د څنګه چې دلته زموږ یو ورور په کامنټ کې وویل چې کلتور خپلول پکار دی او کلتور خپلیږي هغه هله چې کله موږ یې همدغه دودونه او رسمونه او رواجونه چې دی دا موږ هم ترسره کړو او هم په یاد ولرو او هم نړۍ والو ته ډیر په مثبت انداز سره چدینو دا اخکار او کړه نن ورځ هم چدینو د نړۍ په بیلابیلو برخو کې بیا په ځانګړې توګه پاکستان افغانستان کې وختي هم ما سحر لیدل نو چې په لاهور کې او پنجاب کې هم درواز منزل شوې دی او په دې کې بیلابیل شاعران خپل شاعري هم کړي خپل د پښتنو سندرې او موسیقي چې دغه هم غول شوې دی او دا ورځ چدینو دا منزل شوې هم دی بل دا چې دا ورځ د پښتنو لپاره د لپاره هم مهم دي څنګه چې موږ کالر هم تاسو ویل چې یو قام خپل ځان بل پیړۍ ته یا بل صدی ته هل وړي چې کله هغه خپل همدا دود دستور تر سره کړي او دا ژوندۍ وساتي او د ژوندۍ ساتلو مقصد همدا ده چې راتلونکي نسلونه ترې باخبر شي چې زمونږ کلتور څه دی مونږ پښتنو ډیر ستر تاریخ لرو خو بدمرغی دا ده چې په نړۍ کې هغه رقم خلک ورته خبر نه دي چې باید با خبر وي او شاته لاملونه هم دا ده چې مونږ خپل کلتور ژوندۍ نیو ساتلی او مونږ به چې کله یو غونډه کیږي ماریا جانې چې کله یو ځای کیږو نو مونږ د پښتو ویلو نه زیات غواړو چې انګلیش او هغه نور ژبې ښکاره کړو خلکو ته وښایو چې مونږ هغه ژبه فار اگزامپل اوس داسې ډیر خلک دي چې هغې لیکلو کې مشکلات لري بلکې زیات خلک داسې دي چې خپل د لیک نه د خپل د ویلو نه د خپل الفاظ نه د خپل ګرامر نه د خپل کتاب نه د خپل دستور نه به خبر دي دا چې حجرت سو مخکې به ډیرت سو مشران به کیناست دینه ان دا چې مونږ هم به خبر استو او دا د پښتنو ډیر زیات ضعیفی ښکاره کوي زمونږ چې دی پښتانه اوس ټول زیاتر زدرته یو کیسه کوم دی سره ماته یاد شو زمونږ چې کله پړچنار ته لاړو زمونږ کله د کورم ایجنسی نو زه یو مطلب مونږ لاړو چکر ته او چې کلی ته لاړ شو نو غر ته خامخازو نو غر ته تلو یو لاین کې یو لس کسان ناستو او د ونې لاندې بل ځای کې ناستو هر چا سره موبایل نو ما ورته ویل یاره دا څه کوي خو جینۍ ته ویل مال دالکان څه کوي دلته کې ناستې وایي دا ګیم کوي نو کم خلکو به چې مخکې پټي کولو خپل پښتو به بیٹک به کار روزګار به کولو او چې نور څه به نه بهر ته بتلل د لاس مزدوري به کول اوس زمونږ پښتانه چې دي هغه په ګیمونو باندې او د پبجي باندې دي شیزونو باندې هغه شیزونه بیخي وروسته شوي دي چې هغه لس 15 کسان چې دي هغه ګیم ته ناستې سهار نه وایي ماښامه پورې ناستې او غر په سر ناستې چې سیګنل یخي راشي چې دا مونږ ګیم صحیح وکړو نو زه ډېره زیاته په هغې باندې خفه شوم چې زمونږ د پښتنو دا فیوچر پاتې شو او اسپیشلي چې د کم د کوهاټ نه اخواته خلک دي لکه چې هغه خلکو بیخي نه دی پښتانه ډېر ښکلی زبان هم ډېر ښکلی دی کپڑے مخکول دی رباب مخکول دی غر هم هر څه مخکول دی پښتانه اکسپټ چې د دې فیمیل رائټس نشته فیمیل رائټس د دې ولی نشته
چې بیسیک تعلیم ولا نه ور کوي تعلیم ته دی وای چې یاره نه فیمیل ته تعلیم نه پکار حالانکه ایجوکیشن د هر چا رائټ او پښتنو ته خو پکار دی چې د دې د خور لور حق نه ور کوي چې د دې په جائیداد کې کمی صحیح هغه ولا نه ور کوي ورونه تی نه خوري او خوریان هم ډېرې ښي چې هغې ته ویل چې ته به د ورور عزت کوي او ته به د خپل حق تپوس نه کوي د خاوند په کور کې مغه د خپل حق تپوس نه شي کوی د پلار په کور کې نو د پښتنو ښځو چې دی ما ته ښکاري چې هېڅ ژوند نشته دی چې دا ایجوکیشن واخلي دې ته د خپل رائټس پته ولګېږي چې دې ته د خاوند لکه مطلب چې دې ته خاوند نه کم رائټس پکار دی ورور نه کم پکار دی نو لږ به ځان وپېژندې بالکل هغه مانه اوس دویم مسره هېر شوی دی خو چې غلط شم تاسو په کامنټ کې راته ویلی شي وایي خویندې چې کینې ورونه ستایي ورونه چې کینې خور په بل واده واده کوي نه که داسې یو څه دی چې غلط ونه وایم ډېرې خلک په دې ټپو غلط ویلو کې هم خفه کېږي دا خبرې دي خویندې چې دی نو د خویندو حقوق په کار دی چې صحیح توګه باندې ورته ترسره شي اوس په دې وروستیو کې هم افغانستان کې یو ډېره بده پېښه شوې ماریا جانې نه پوهېږم تاسو خبرې یا نه چې یو خور 15 کاله 20 کاله چې دی نو په یو بنده کمره کې چې هلته د ژوند هغه اسایشات بیخي سره ونه هلته ساتل شوی و او په 15 کالونو کې هغه د لور یا لمر رڼا یې هم نه وه لیدلی د هغې خپل پلار او ورور دا کار کړی نو دا بدمرغي دا ده مونږ پښتون قام استو مونږ ډېر زیات باید وویاړو او خپل د خویندو او درونو او د خپل د پښتانه ټول چې دی باید احترام سرته ورسوو مونږ به یو ټلیفون اخلو ګور چې نن موږ ته کالران څه ویل غواړي او څه نظر لري هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څوک او چېرته نه تاسو ته سلام وایي وعلیکم السلام ورور جان خان سرانه ورور چېرته وایي دومره ورځې بیخي غایب غایب خا بس جوړه یې موږ دپاره دا مهم دی څنګه یې ورور جان څه به وایي نن پښتون کلتوري ورځ ده مننه ستاسو آواز کړ او آواز ستاسو لګوازی نه ده خان سره نه ورور نه ډیر ښه دی بیا ما ورو لګ لګ راځي لګ لګ آواز دسی خراب دی خیر دی تاسو خپل خبره وکي ورور ډیر آواز خراب دی که یو شیبه وروسته کال وکړې ستا آواز بالکل خراب راځي موږ ته ډېره وبخې بدمرغي دا دی چې خان سرنۍ ورور زموږ ډېر ښه کالر دی ماریا جانې خو آواز موږ ته کلیر نه و موږ به یو بل کالر هم واخلو ګوچ څوک دا څه وایي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورجان صاحب ورسلی مشوي سلامونه الحمدلله ورو څه حالات دي خیر په خیر راغلم شکر الحمدلله تاسو څنګه تاسو بیت مزاج کده شکر دې د خدای فضل دې الحمدلله ورو زموږه ملمنه هم تاسو आवाज اوري او نن د پښتون کلتوري ورځ هم ده بلکل بلکل او وینم هم ګورم هم په سوال مم شرکه په تاسو ولګ دې موږ پښتون کلچر ثقافت ډیره مننه او کوجاره تقریبا موږ ته په کار کې 3 او 3 ورځې دي صرف دا یوې ورځې لپاره یادې نه ده چې موږ لنګوټه واسکټ په غاړه کړو کنه څونه ښایسته ګوره په دې کې خو بیخي ډېر شاد راځي لکه د موږ رسم رواجونه خوراکسو محفل سل دریابونه سلاتارونه سل لنګوټې سوې اسکټونه خولیانې چوژ دا بیخي ډېر شیان پکې راځي مینه محبت صحیح خبره ده ټوټل دي پکې ثقافت کې کنه او یو دا موږ ته په کار موږ یاره ورځ باندې ټوله نه غټ مقصد چې موږ دغه ده وګر ته ورورګلي او مینه محبت سره خپل او کې ستار بالکل صحیح خبره ده ورې چې چیرته مینه محبت ورجار ته چې نو کاغه مشره هغه کله یا کورونه هغه په دغه مینه محبت باندې ډېر ښه کاریږي په خپل وا باندې کنه او هم دا صدا یو قیان په د پښتنو کلتور په دانه د چاغه کالی او د سیزن خلکو ته ننداري د پاره خو دلی شي بلکې امن احترام او عزت سره باید هغه چلن چې د غ خپل کړای شي
بالکل امینه محبت خپل زبا ثقافت موږ سکل نه کوي او نو سبا دې راځي افسوس خبر موږ کور کې نه سم یا په انګلیش یا په اردو باندې لګیای سره ها بالکل هم داسه حمد الله ورو یو سوال جواب را کړه د کوټې میرمنې چې دیغه کلتوري کاری صدیغي هم دغه رقم کلتوري کاری دی نه هم دغه لکه راته دوه شاوش یا کوم دغه کاری دی کنه هم دغه ډول دی هغه هم بالکل دغه ډول دی لکه کوچانه ولې دا دغه رقم میرمنې خپل لاسونو سره جوړوي په کورونو کې بالکل سره جوړوي خرجانه خاص صحیح د ډیره زیاته مرنه خو راست تاسو غواړم الحمدلله خرجانه باندې تا یو رپورټ هم لري د ما واورې د سار کنم خاص ایجوکیشن تعلیم په اړه کې غابل خز انجلې م شوا صحیح صحیح د تعلیم په اړه کې خبرې کوي وی او ای پښتو په اړه باندې جی جی ډیره مننه خیر اوسې الحمدلله ورو سلامات خرجانه خبره مې درته کوله بالکل سبا خو کال درته کوم سبا خو زموږ پنجاب لا ورته تقریبا په نیکست اپ کې وځلا وځه تا کال کو په خیر لاړ شي ورو په خیر ورسې ډیر زیاته مننه سلامات اوسې خیر اوسې ډیر زیاته مننه الحمدلله ورو د کوټې څخه مو ته کال کړی وو خپل نظر هم شریکه کوم یو سو کمنټ طرف ته ورای شو بیا بغې نور څه زموږ بل ملما چې دغه به هم په کال کې واخلو او دغه نظر هم د پاره ډیر مهم دی دغه نظر به هم په پروګرام کې لرو تاسو سره به هم شریکو نو دوستان دلته موږ سره الحمدلله مالا خیل کمنټ نو ورسته چې دی نور هم کمنټونه راغلي دي شکی بای هم کمنټ کړی ور سره چې دی نو حبیب خان هم کمنټ کړی ور سره پیدا محمد ویلې چې سلامونه کلتور ورځ مو مبارک ډیره مننه ارج شعیب هم سلامونه وړاندې کړي او بیا وایي چې پروګرام اورم ډیره زبردست دی او ډیره زیاته مننه ستاسو نظر څخه ور سره حکمت الله چې دی ویلې سلام مل کابل قبول کړي هیله ده چې خیاس ډیره مننه حکمت الله ورور مونږ خی خدای دی وکړي چې تاسو هم خو اوسه ګل نواب هم یو سټیکر لګلې ور سره عبدالکریم چې دی هم ځنې ایموجیز لګلې مونږ ته متوکل چې سلام وړاندې کړي علیکم سلام او آر جی چې دی نو هغه هم ته سلامونه خپل وړاندې کړي ورسره ویل چې تاسو ته اوکې ډیره مننه الحمدلله مرا خیر هم چې دی نو څوک دلته ټیک کړي او عذر خان ویل چې دی یونایټډ عرب امارات نه یم اوکې ورورجان سفر مسافر استه نو خدای تاسو ته د مسافری آسان وکړي یعقوب شاه چې دی هغه هم سلام وړاندې کړي وعلیکم سلام او نعمت هم سلام وړاندې کړي علیکم سلام ورسره خلیل هم سلام وړاندې کړي د سلامونو ترڅنګ تاسو د دغه ورځ په حق له هم یو څو وای نو موږ بل ډیر خوشحال شو او موږ د پاره مهم هم دا دی ماریا جانې تاسو خو څنګه چې پیژنم تاسو په بیلابیلو د کلتوري کالیو باندې تاسو کار کوئ نه یوازې د جنکو بلکې نارینه هم تاسو وسکټونه او داسې سیزونه چې ورسره ورته بي نو هغه تاسو تیاروي پرته لدې چې افغاني او وزیرستاني باره کې تاسو ویلو نور قانون ډریسنګ به تاسو موږ ډیر خپو هیږي چې هغه کې بچ یو سفر قوسه توپیر به تاسو ګوري موږ سره چې دی د هر یو کلتور موږ سره کپ کالیش ته دی کې موږ سره چې دی تاسو چې څنګه د کوټا او خدل موږ سره د کوټا والا مشته بلوچی مشته بیا د افغانستان طرف نه موږ سره ډیر دی چې هغه ازبکی دی هغه موږ سره ازرګي کمیسونه دی او دې نه علاوه نورستانی کمیسونه دی چې هغه ټول په ګوتو جوړ شوی موږ سره چې ټول نا ګران کمیسونه دی هغه نورستانی دی چې هغه ډیر پابرشمو کې جوړ شوی خو ډیر زیات خولي تاسو به کتلې مې تور کلر کې راځي ټول تور رنګونو کې راځي او دې نه علاوه چې د کوېټا ډېر ګران دي چې هغه په لاس جوړ شوی دي نور موږ سره دلته کې سیندي کمیسونه دي هغه موږ خرڅوو او هغه په لاس جوړ شوی دي خو هغه ډېر ګران نه دي او نور چې دې موږ سواد نه لوپټي راځي چې کومه په لاس جوړی شوی هغه ډېر خولي د ګران خبره دی وکړو ګران مطلب څه دی مطلب قیمت کې ګران کا جوړښت ګران دی قیمت کې ګران دی او جوړښت کې ګران دی ځکه چې دا ابریشم کار دی او سوک نه کوي او هغه اوس ډېر زیات ایکسپنسیو دی لکه چې قیمت دی ابریشم لکه مغه کپڑا چې وی کنه ریخم چې ریخم ورته وای مخ کې بخلکو ریخم ول اوس د ابریشم او د دې د تور چې تاسو یاد کو د دې لمن کې کار وی کنه یوازې په غلا او لستونه کې کار وی دا ټول کمیس پلاس جوړی لکه چې دې کپڑا پلاس جوړ شي نو د دې زکه ډیر ګران دی لکه دې کې چې کوم کپڑا استعمال شي ام پلاس جوړ شي کم کار پکې شوی هغه پلاس جوړ شوی او هغه وخت ګران مطلب په پیسو باندې به یو کمیس لکه څومره قیمت لکه مو خو چې دې اتیا زرا یو لاک شل زرا دغه شان کې مونږ ته راځي نه وای بیا چې دک پکې جوړی لک پکې غي نه هغه بیا داسې 50 زرا ډیر زرا 15 ډیر زرا لکه دغه شي چې هغه پکې لک ډیمیج خرابې نو هغه شي پکې بیا داسې راځي او ماریا جانې
یو بل سوال امرات لاند جواب ورکې چې دا تاسو څنګه اکسس کوي څنګه پیدا کوي تاسو ها د دې نه علاوه لکه چې اوس ما سره خلک دی اغه زی په موټر سایکل باندې اغه کور په کور زی اغه ته چې دې پیسې ورکې چا څوک پیسې ورکې څوک چې دې کپڑے ورکې څوک چې دې د کور پاوډر شیمپو صابون ورکې نو اغه په بدل کې دې دا کپڑے ورکې څوک کې نه خرسي او څوک کې خرسي نو د کلی په کلی زی او چې دې پیریګر ورته مونږ وای پیریګر اغه کمیسونه راغونډي او مونږ ته دلته راوړي ډیر بهترین بیا به هم د سوال طرف ته راځم خو مونږ سره قدرمن زمونږ په پروګرام کې د ټلیفون د لارې قدرمن میلمه ډاکټر صاحب اباسین یوسفزی صاحب مونږ سره مل دی په پروګرام کې ډیره خوشاله یم چې مونږ ته خپل وخت ورکړې ډاکټر صاحب سلامونه او ډیره زیاته مننه وعلیکم السلام مسکا جانې الله دې خوشاله کړي سلامات اوسې اول خو د پښتون کلتور ورځ تاسو ته ډیر زیات مبارک وایم او بل دا چې ډیره مننه وخت ورکول د پاره تاسو ډیر مننه چې زمو خپل اوریدونکو سره مخلمه او دا خسته ورځ د ټولو پښتنو ته مبارک شي جوان جوان ډاکټر صاحب زه غواړم چې ستاسو نظر په دې پروګرام کې نن که ځوانانو په برخه کې وي چې کلتور خو ډیر مهم دی خو ځوانان باید څنګه یې ولمانځي او ځوانات باید څنګه یې ژوندي وساتي داسې ده بیبي چې زمونږ ټول د خیره پښتانه یو بالکل او دا هر یو قام یو کلتوري او دا کلتور د ملا تیر ژبه وي بالکل دا هغه ژبه ده په کومه چې مونږ دا وخت یو بل سره خبرې کوو د یو بل په مطلب پوهېږو نو ژبه د یو کلتور د ملا تیری د ټولو نه اولنۍ خو دا ده چې مونږ د خپلې ژبې سره د مورنۍ ژبې سره یو ژمنه وکړو یو لوز وکړو چې مونږ به د دې د سرلوړۍ د دې د پرمختګ لپاره کار کوو دویمه دا ده چې کلتور د یو قام غمونه خادی خندا خوشحالی ژوند جواک جامه پیزار خوراک پوشاک دا ټول هر څه چې دي نو دا د قام د کلتور سره تړلي سیسونه دي بالکل ډیر ښایسته دا ټول هر څه زمونږ دي مونږ په کار ده چې خپل لباس خپل کالی خپل پوشاک خپل پیزار خپل ټوپۍ دا چې دي دا مونږ په دې ونازیږو او دا مونږ وزلو په ټوله نړۍ کې زه چې کله د دنیا هر ګوټ ته ځم نو یقین وکړئ چې زه په خپلو جامو کې ځم په خپلو پښتنو جامو کې بالکل ما لیدلې واقعا او زما کوشش دی چې زه خپل رنگ خپل کلتور څومره پورې کولی شي چې دا هغې د چوکاټ نه زه ونه وځم ځکه چې ما خلک زه چې لاړ شم دې کانفرنسونو ته خاص کر دې یورپي ملکونو ته یا دې روس دې پخوانو سټیټس ته ترکمانستان تاجکستان ازبکستان نو هلته تاسو یقین وکړئ چې په میډیا باندې خالي هم ځایم ځکه چې زما لباس ته ټولو خلکو نه مختلف وي ماشاءالله سونه ښه سونه ښه بېخي بیا د هغې نه پس د عربو ملکونو کې د نورو هېوادونو کې چاینا ته زه تللی وم نو په چاینا کې وم دا میډیا والا ټول په ما پسې ګرځېدل او بالکل زه په دې ډېر فخر محسوسوم ماشاءالله په کار هم دی وو ډیری خلک ډاکټر صاحب په دې څنګه چې تاسو د فخر خبره وکړو هغې نه نازیږي او که تاسو پام هم کړی وي نننی وخت کې ځوانان د خپل ژبې څخه بیل شوي دي د خپل کلتون څخه تر ډېره حده پورې لرې شوي دي شاته لاملونه څه دي او څنګه باید په کار دی چې ژوندي وساتلی شي همداسې داسې چې کله مونږ ګورو په ټوله نړۍ نظر اچوو نو ټولې نړۍ وده او پرمختګ په دې یو کار کړی دی چې هغې په نصاب کې په مکتب کې خپله ژبه ده بالکل په عدالت کې خپله ژبه ده په کار روزګار کاروبار کې خپله ژبه ده صحیح خبره ده په میډیا کې یعنی په رسنیو کې خپله ژبه ده نو چې کله دغه ځایونو کې ژبه موجوده وي نو هله ترقي کوي او د خدای پاک ډېر لوی فضل دی په نړۍ کې تقریبا چې ډېر کم یي نو داسې د لسو کروڑو پورې پښتانه اوسېږي بالکل همداسې ده دغه لس کروڑو پښتنو کې څه په افغانستان کې اوسېږي څه په کراچۍ کې دي څه په بلوچستان کې دي او زیات تر په پښتونخوا کې دي په دې نورو چار چاپېر بلکې د نړۍ په هر ګوټ کې ما کتلي چې پښتانه میشته دي جی بالکل همداسې ده زه دا ګڼم چې دغه ټول له دا احساس پکار دی چې خپلو بچو ته خپل ژبه وښایي مونږ بدقسمتي لرو چې مونږ په خپل وطن کې
په مکتبونو کې په خپل ژبه ویلو باندې پابندی ده، په قومي لباس اغوستو پابندی ده. صحیح خبر ده، عیب خبرې دي. او ټولې دنیا چې وده کړې ده، نو هغوی چې وګورې نو هغوی د خپلې ژبې، د خپل کلتور، د خپلو روایاتو، د خپلو اتلانو، د خپلو اقدارو پرانا کی ترقی کرے گا. بالکل، ڈیر خائستہ ڈیر امانا نا کپا پائی کی یو خائستہ شیر استا سو لکھا وڑان دی وشی کا تیارشتہ تا سرا امکان کلو دا وقت میں ذہن دا اندیش سے شیرون راگ لابا دوئے ما اول بدا تخپلے وقت ہوئے ما صحیح عدالت کے حالات کرالے نپریگ دی پزرونو کی پختو حالات کرالے نپریگ دی پزرونو کی پختو زمونگا خو بہیگی پرگنو کی پختو په ویخه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي. په ما خو راخوره ده په خوبونو کې پښتو. واه واه واه. او اندی صاحب فرمایي چې په څه د مروره چېرته تللې ده پښتو. واه، څه د مروره چېرته تللې ده پښتو؟ دا ولې په دې ښار کې داسې غلې ده پښتو؟ ښایسته د بل سره خو خیر ډېرې بانې ډېر جوابونه دا ما او تا په څه باندې کګلې ده پښتو. واه واه واه، ډېر اعلی، ډېر ښایسته. بالکل ډیر خایسته، ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب، ډیر خوشاله شوم، ډیر زیات مننه. خو وخت چاري ډیر مننه، سلامات اوسه، خو وخت ډیر زیات مننه د ډاکټر صاحب څخه د وخت را کولو څخه، او دومره خلی خبرې دومره مهمې اړخونو ترې طرف ته اشاره وکاو. بیا دونه خایسته شاعري نه پوهېږم تاسو ته آواز راتلله یا نه، ډیر خلی انداز سره. ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب د وخت را کولو دپاره، او موږ پروګرام لا غني کولو دپاره. بیرته راځم ماریا ګلې طرف ته، او بیا زموږ د فیسبوک پاڼې وخت دی پای ته رسیږي، بیا به موږ بیرته خپل راډیو طرف ته ځو. ماریا ګلې، ستا خبره نیمګړه پاتې شوې وه، فکر کوم هغې ته لږ نور هم رنگ ورکی چې بیا هغې در نه څه غواړي. هغې لکه د کوچیان نه چې ته کالي اخلی، نو ظاهره خبر ته څوک خو په فری کې په مفته کې خصوص څه نه ورکوي، تاسې به ورته څه ورکوئ؟ موږ سره خپل کسان دي کنه، چې هغې د کپڑو په بدل کې لکه اوس یو کور کې کپڑے یخې دي، او هغه د هغې د استعمال لکه نه دي، او په صندوق کې ورسره یخې دي چې د عمرونه تیر شوي دي. هغه کپڑے دي نه دي، د چا د واده کپڑے دي، د چا د لور دي، او د چا چې دي د لوریا نو کپڑے دی چې هغه په جنگونو کې مړ شوی دی، او هغه دغه په یاد کې یخی دی. خو کدا سه ما سره شوی، مونږ یو کور ته لاړو، دوه ما ته چا وی چې د کور کې کپڑے دی، نو ما ته خزی ته مل مال دا کپڑے ما ته خرڅ کا، وای دا زما د مړې لور کپڑے دی، او زدا نشم خرڅو دا دغه د واده جوړه ده. نو بیا ما نه تل غوخته لخوا هغه ما ته راکړه، هغه ما سره اوسم کور کې خله چې دا به ته زه تا ته در کوم ته لګه، زما د لور په شان خدا به خرڅه نه، او هغه جوړه ما سره اوسم نه، زما هم پیزړه نه کیږي چې دا ما ته دونه په مینا کې راکړه. دا نو د ډیرو خلکو د هر کمیس هر هیستوري ده، د کمیسونو جنگونه کتلې دي، یو وخت کتلې ده، هر یو کمیس کې یو هیستوري ده، د چې د سفر کتلې ده، د چې د هجرت کتلې ده، د کمیسونو ډیر وخت تیر کړي ده، لکه کم شل کالا دیرش کالا کمیسونه دی زړه، نو یو کمیس هر کمیس هیستوري لري. ډیر خایسته واقع. چې زمونږ کسان دي اغیزی افغانستان ته می دلته کې کلو کېم دي، اغي ورشي افغانان ته چیرې مونږ د کمیسون اخلو خرڅوي خو نه، اول خو به بده ومني، خو بیا چې څوک خرڅي د چا پیسو ته ضرورت دي، چې اوس په دې وخت کې ماته د کمیس یو 10,000-15,000 روپۍ کوي، نو هغه وایي د کمیسون بیا مونږ کسانو ته ورکي، نو اغي باندې دغه کور مو چلیږي. زمونږ چې کوم کسان دي د دې روزګار روان دي، ورسره چې د 10,000-15,000 کسان ما سره کار کوي، پیریګران دي، دې پی روزګار روان دي. یو کمیس کې د دې خپل کمیشن دي، چې هر کمیس کې یاره ما درته کمیس پیدا کو دې کې دا ما په دومره خصو تا ته به زه په دې ریټ در کوم، ګورته صحیح دی بس راوړه. لکه تاسو سره یو دوه نه، بلکې تاسو خپل ځان سره ټیم هم ساتل، هغه ته هم د کار زمينه برابر کړو. دومره ټیم دې کړه چې اول ما سره لس خزي کار کوي، فیمیل دي، چې دې می په کلو کې ماته ګرځي دا کپڑے را پیدا کړي، لکه اوس سړو سره خو هر خزه کار نه کوي، تا پته دې کوچیانو دا خزي چې دې سړي بده مني چې څوک سړی ورشي ګیرته، نو هغه چې دې خزي ورزي کوته. دې نه علاوه چې ما سره کور کې یو خلاګانې کار کوي، چې هغه په 100 روپۍ باندې یو کمیس اندزه کوي، چې دا زړه کمیسونه یې پسند کوي،
کې چې هغه انځي نو یو خاله چې د میاشتې 6-7000 روپۍ صرف یو خاله اخلي نو دوه کسې ما سره دا راوړي او غلطه د دې انځلی شي او بیا هغې نه بعد ما سره چې دی دوه ښځې ورته ناستې چې دی کې کمسوري سامان یې هغه بندوي په کې هغه هم داسې په 100 روپۍ ورځ کې 2-3 کمیسونه وکړي 10 کمیسونه کوي نو چې دی یو خاله چې یو کمیس خو نه انځي هغه په یو ورځ کې 40 کمیسونه انځي 2000 روپۍ د ورځې جوړوي همدغه شان بیا د ګنډلو والا ځکه چې دی کې اکثر سوري دی کې روټۍ پخوله دی کې بغې غرونو ته تللو نو دکې ډېر سوري راځي نو هغې ښکلوالې دپاره ما سره بیا هغې کلي والا ښځې دي چې هغوی سبکې نه دي ویلي او همدا د دې روزګار دی چې د لاس کارونه ورځي ما راوستې دي کلي نه ما سره کور کې اوسېږي او هغه دا کار پې کوي تاسو راغلی وئ تاسو کتلی نو هغې بیا دا جوړ کړي بیا دا مونږ ماډلانو باندې شوټ وکړو یا په خپله واچوم په انسټاګرام کې اپلوډ کړو بیا بهر ملکونو کې خرڅو صحیح صحیح ډېر اعلی قدرمن دوستانو کې دی تاسو ته هم ډېر زیات خوند ورکړی وي د ماریا ګلې دا تجربه دا ښکلې خبرې او زموږ قدرمن میلمانه چې د ټلیفون د لارې دومره ښکلې خبرې وکړه او د ورځې نه لا ښایسته وکړه موږ ته دوستانو پروګرام ختم نه دی خو د فیسبوک پاڼې څخه موږ تاسو نه اجازت غواړو تاسو کوی شئ چې موږ سره په راډیو کې مل شئ او اوس موږ اذان بریک طرف ته هم ځو نو دعاګانو کې موږ یاد وساتئ ښه وخت چارې الله مو مل